درنو مينوالو يوزل بيا د دمين روسا ذ نسيم ستوري او زمون ددي هجري ملما نو سات تنها ستاسو په خدمت کې حاضر یو. نو هغه سب دغه کتاب چې ستاسو په لاس کې دی د زړګي داغ پوخ کو نورانیږي د دې کتاب څخه زمون د ادب مینوالو ته یو بل شعر ډالۍ کړئ. ولې نو بالکل علی بکما دا غزل دی جانان مې نشته محفلونه ټول خفه خفه دي جانان مې نشته محفلونه ټول خفه خفه دي کلی هم راندې ګودرونه ټول خفه خفه دي په مازیګر د تنورونو لوګي پورته نه شو په مازیګر د تنورونو لوګي پورته نه شو زما د کلي خړ کورونه ټول خفه خفه دي اختره خپل خوشحالي او د یار کلي ته ما ته نیمګړي ارمانونه ټول خفه خفه دي او ستا د ډیوو سترګو لیدو په تمه تمه مې بیا د سوي زړه سوي داغونه ټول خفه خفه دي ستا د ډولۍ او ستا د حسن تماشې وشولې ستا د ډولۍ او ستا د حسن تماشې وشولې زما د پټ زړه پرهرونه ټول خفه خفه دي زما د پټ زړه پرهرونه ټول خفه خفه دي لکه چې دوی مې د زخمی زړګي په درد پوه شو لکه چې دوی مې د زخمی زړګي په درد پوه شو دا ستا په غاړه چې ګلونه ټول خفه خفه دي او نهست ښکلې کړه په زړه پورې کلک ونیسه جوړ د لیلا مې تصویرونه ټول خفه خفه دي. ډیره ډیره مننه. ډیر ښکلی شعر و نهزا صاحب په زړه پورې شعر و. خدای دې جانان پیدا کړه او محفل دې خدای د رنګینونو ډک کړي. درنو مینوالو دا کتاب چې دی د زړګي داغ په اوښکو نه ورانیږي د دې کتاب لیکوال چې دی د دې کتاب شاعر چې دی ښاغلی نهضت تنها چې موږ سره دلته په خوا کې ناست وی تاسو د دې شعرونه واورېدل. دا کتاب د دانش خپرندوی ټولنې لخوا خپور شوی دی او په 2008 کال کې له چاپه راوتی دی. د دې کتاب مخکې چې ما وویلې د دې کتاب دوه سترو شاعرانو لیکوالانو ادیبانو په دې کتاب باندې سریزه لیکلې وه چې یو رحمت شاه ساحل دی او بل اباسین یوسفزی دی. نو موږ نهضت تنها صاحب له بېرته ورځو. نهضت صاحب که تاسو د خپلو ناچاپ شعرونو څخه زمونږ د ادب مینوالو ته څو نمونې وړاندې کړئ. بالکل مننه. ولې نه وړاندې به کوم ته دا یو غزل دی وای لخت رازه چې نورې پرېږدو د غمونو قصې لخت رازه چې نورې پرېږدو د غمونو قصې د اسویلو او د دردونو فریادونو قصې چرته په جون کې دی لچا سا مینه کړې کنه چرته په جون کې دی لچا سا مینه کړې کنه راسه شریکی کړه د خپل زړه د رازونو قصې او لکه په زخم چې مرهم وي یا شبنم پر ګلو لکه په زخم چې مرهم وي یا شبنم پر ګلو مینه کې زړونو باندې خې لګي د زړونو قصې او دغه سپوږمۍ او ستوري ټول مې دی همراز د مینې دغه سپوږمۍ او ستوري ټول مې دي همراز د مینې ما ورته کړي ستا د سرو شونډو ګلونو قصې او ستوري د وریځو څادر واغوندي اود شیرانه بخنه غواړم ستوري د وریځو څادر واغوندي اود شیرانه سپوږمۍ شروع کړي ستا د دروغو د لفظونو قصې سپوږمۍ شروع کړي ستا د دروغو د لفظونو قصې او زما د زړه آینه ماته شوه ټوټې ټوټې شوه زما د زړه آینه ماته شوه ټوټې ټوټې شوه چې راته وی کړې رقیب سا د خوبونو قصې او ساده زړګیا څوک د زړه خبرې چاته نکړي ساده زړګیا څوک د زړه خبرې چاته نکړي خلق اوس پټې ساتي ځان نه د ځانونو قصې او نهضته ښکلي به پرې نور هم در له اور پورې کړي نهضته ښکلي به پرې نور هم در له اور پورې کړي هیچ چاته مه کوه د خپل زړه د زخمونو قصې هیچ چاته مه کوه د خپل زړه د زخمونو قصې. نهضت صاحب زمونږ د ادبي او سیاسي حجرې مینوالو ته داسې شعر ډالۍ کوي چې مینه پکې ونسیږي.
زب خپل شعر غزل دا ځل یو ځل بیا هم ستاسو ګرانو لیدونکو ته ډالۍ کوم. خدای دې وکړي چې د هغو خوښي او هغه شعري تندې پرې ماته شي. غزل دې زه ستا د شنو بنګلو شلانګه خوب ته پرې نښودمه، زه ستا د شنو بنګلو شلانګه خوب ته پرې نښودمه، جانانه تا خو زه بیګا خوب ته پرې نښودمه، او ما ویل په وخت به زه اوده شم سهار کار ته زما، ما ویل په وخت به زه اوده شم سهار کار ته زما، خو ستا نری نری خندا خوب ته پرې نښودمه، او ته خو په نیمه شپه ښایسته په خواږه خوب اوده شوې، ته خو په نیمه شپه ښایسته په خواږه خوب اوده شوې، زه مې د خپل زړګي درزا خوب ته پرې نښودمه، او ما نه به خلک کړي تپوس ولې بې خوبه یې ته، ما نه به خلک کړي تپوس ولې بې خوبه یې ته، چا ته به څه وایم چې چا خوب ته پرې نښودمه، او زه د سرو شونډو ښکلولو په خوند نه مړېدم، زه د سرو شونډو ښکلولو په خوند نه مړېدم، خپل لیونتوب مې زه والله خوب ته پرې نښودمه، او زه ومادت د تنهایې د تورتمونو په خوب، زه ومادت د تنهایې د تورتمونو په خوب، ستا د سپین مخ سپینې رڼا خوب ته پرې نښودمه، او د جانان یاد مې قسمی کړو چې به بیا نه راځي، د جانان یاد مې قسمی کړو چې به بیا نه راځي، وګوره نن یو ځل بیا خوب ته پرې نښودمه، او نهضته لخته ښه په ناز مسکۍ مسکۍ اوده شوه، نهضته لخته ښه په ناز مسکۍ مسکۍ اوده شوه، زه یې فکرونو تر سبا خوب ته پرې نښودمه، زه یې فکرونو تر سبا خوب ته پرې نښودمه. ډېر ښکلی شعر و نهضه صاحب. اخرۍ پوښتنه به لره شو، اخري پوښتنه دا ده چې زیاتره خلک وایي، یعنی وګړي وایي، چې شاعر اول مین شي او بیا شاعرۍ ته مخه شي، ستاسو په دې کې څه خیال دی؟ زما خو تقریبا همدغه شان حادثات د هر چا سره کېږي، او د چا نه پټه نه وي. انسان که ووایي که ونه غواړي، هغه اظهار په شعر کې کېږي، په وینا کې کېږي. خو د دې نه مخکې هم زما د شعرونو سره ډېره بې حده ډېره مینه وه. کله چې به ما سندرې اورېدلې، په هغه کې به مې شعر ته ډېر متوجه کېدم، او کوشش به مې کوو چې په شعر باندې ځان پیکم، او شعر به راباندې د موزیک نه صرف شاعري چې ده هغه به راباندې ډېره خوږه لګېده. نو دایم یو غټه وجه وه، او دایم یو وجه وه چې انسان کله نا کله دغه شان د مینې په رنځ باندې اخته شي. نوزه صاحب، له تاسو څخه یوه نړۍ مننه چې په موږ باندې خواږه خواږه شعرونه پیرزو کړل، او زموږ دې ادبي او سیاسي حجره کې تاسو ګډون وکړو. نسیم صاحب، ستاسو نه ډېره مننه کوم، ستاسو د تخنیکی همکار وسیم لایق صاحب نه ډېره مننه کوم، ستاسو د تلویزیون نه هم منندویم چې ماته مو د زم د دې قابل وګڼلم، او ماته مو بلنه راکړله، ډېره مننه. درنو مینوالو، زموږ پروګرام په همداسې پای ته رسیږي. تر بل وخته پورې د خدای په امان.